ورحمت الله وبرکاته د جیم آنلاین زده کړو اکاډمۍ د کمپیوټر د کلاس درنو زده کوونکو امید لرم چې ټول برک روغ یاست. درنو زده کوونکو، تاسو ته بهتره معلومه ده چې زموږ 2 لیکچرې اپلوډ شوي دي او دا نن دریم لیکچر ده د ایم ایس ورډ مایکروسافټ افیس. نو راځو ایم ایس ورډ پروګرام مونږ خلاصو. هر کله چې ایم ایس ورډ پروګرام مونږ خلاص کړ، موږ تېره ورځ په فایل مینو باندې غږېدلي وو چې فایل مینو څه ته ویل کېږي او دندې څه دي. نن راځو پیسټ او کاپي او د دې تر څنګ دا ځینې کمانډونه دي، په دې باندې خبرې کوو چې د دې دنده څه ده. که چیرې موږ یو څه ولیکو، زه ولیکم چې افغانستان ولیکم، دا ما ولیکلو او زه دا غواړم چې له دې ځای نه کاپي کړم او لاندې بل ځای ته راوړم. نو دا تاسې کولی شئ چې په ده باندې رایټ کلیک وکړئ او رایټ کلیک نه وروسته بیا دلته راشئ. دلته وګورئ دې ځای کې کټ کېږي او دلته چې تاسې کلیک وکړئ دلته پیسټ کېږي. زه ورته یم دلته هم پیسټ کړه، ته دلته هم پیسټ کړه. د دې د لارې تاسې کولی شئ پیسټ کړئ. که څوک غواړي چې نه زه داسې نه کوم، نو هغه کولی شي د کنټرول وي د لارې هم څنګه کې دا پیسټ کړي، کنټرول وي. د دې تر څنګه که چیرې غواړئ تاسې یو فایل کاپي کړئ چې یو ځای کې دې پاتې شي او بل ځای ته دې لاړ شي. زه فرض مثال لیکم جیم آنلاین اکاډمي، نو غواړم دا کاپي کړم، دلته به راشم، دا به ټول انتخاب کړم. هغه نه وروسته تاسې دلته راشئ، کاپي دغه ډوپلیکیټ ښکاري، کاپي چې ووهئ ورته یم لاندې راته پیسټ کړه. دلته راشئ ورته لاندې پیسټ کړئ، نو دلته موږ ته څنګه کېږي راځي پیسټ پیسټ پیسټ، هلته هم پاتې کېږي لاندې هم راځي. یو کټ دی، یو ځای نه کټ کېږي بل ځای ته. دلته ځینې کمانډونه نور دي، کیپ سورس فارمیټینګ دی. که چیرې دلته تاسې وګورئ، زه به دا ډیلیټ کړم، دلته به راشم، دلته به یو فارمټ ورکړم. داسې یو فارمټ ما ورته ورکړه، ورته یم کاپي، دا ماته کاپي کړه او لاندې راته څنګه کړه پیسټ یې کړه دلته. خو سورس فارمیټ ریسورس فارمیټ وساته، دا فارمیټ چې کوم لري دا ځان سره څنګه کړه وساته. او که چیرې دلته ورته وګورئ تاسې مارجن فارمیټینګ دی، دلته دغه کوم فارمیټ چې دی دا ترې لرې کېږي. او په دې بل کیپ ټیکس اونلی، دلته یوازې ټیکس تاسې سره څنګه کېږي ساتل کېږي. بیا د دې تر څنګه دلته که چیرې دا مونږ تاسې کاپي کړو او غواړو دلته پیسټ کړو، دلته ځینې کمانډونه دي. پیسټ سپیشل کې که چیرې غواړو مونږ او تاسې د پکچر په شکل باندې ورکړو، نو اوکې که دلته اصل کې ډېر دا مونږ سره ټیکس نه دی، دا یو مونږ سره د پکچر څنګه شو. که په ده باندې تاسې اوس دلته راشئ، رایټ کلیک پې وکړئ، از ا پکچر هم بیا دا تاسې کولی شئ ځان سره سیب از ا پکچر څنګه کوئ ثبت کړئ کمپیوټر کې. نو دا ټیکس مونږ سره سیب از ا پکچر راغلی. نو په دې شکل باندې کولی شئ تاسې ترېنه استفاده وکړئ او بیا په دې طریقه باندې تاسې یوز کړئ. دا د پیسټ سپیشل سیټر ډیفالټ پیسټ سپیشل هم کولی شئ دې ځینه تاسې دغه کمانډونه تغییر او تبدیل کړئ. دا چې زموږ دغه کلاس 2 میاشتې کلاس دی، نو مونږ کوشش کوو چې دغه کلاس تر زره پای ته ورسوو، ډېر درس پکې ووایو. دا کمانډونه چې هر کله تاسې ویل، زه اوس بیا لیکم جیم آنلاین اکاډمي. جیم آنلاین اکاډمي کنټرول ای سره زه سلیکټ کوم، نو زه دلته یو فنډ ورکوم، داسې یو فنډ ما ورکړ ورته او دلته لږ شان ډبل کوم. زه لاندې یو خط لیکم فیسبوک، دلته دا فنډ ترې لرې کوم او دا الریډي بیا خپل تیمز ته راوړم. دلته لیکم فیسبوک. نو زه غواړم دا چې کوم ډول فنډ لري او څومره دا سایز یې غټ دی او څنګه ټیکس لري، زه دا په ده باندې الریډي اپلای کړم. نو دا به تاسې انتخاب کوئ، انتخاب هم که بیا دلته راشئ چې دلته دغه فارمټ پوینټر هم انتخاب کړه. بس چې کوم ځای پورې غواړئ هغه ته تاسې ټیکس کولی شئ، د هغه فارمټ انتخاب کړئ. وګورئ دې ځای پورې زموږ فارمټ څنګه شو انتخاب شو. زه که چیرې ورته دا انتخاب کړم او فارمټ پوینټر ته راشم، ورته یم دا بوک کې خالي راشي. نو وګورئ بوک اصل کې د هغه په فارمټ باندې څنګه شو عملي شو. نو دا د فارمټ پوینټر څنګه ده دنده ده، فارمټ پوینټر دنده دا ده. له ده نه وروسته موږ سره د فنډ ګروپ راځي. فنډ ګروپ کې تاسې کولی شئ د کمپیوټر فنډ ته دغه کوم فنډونه چې دي دې کې تاسې تغییر او تبدیل ورکړئ. خو دلته وګورئ درنو زده کوونکو، ما ځان سره د افغانستان فنډونه هم انسټال کړي دي، کولی شئ دا ځان سره انسټال کړئ او بیا ترې استفاده وکړئ. دا مختلف فنډونه دي، کولی شئ تاسې د هر فنډ نه استفاده وکړئ. دلته د فنډ
څنګه کېږي سایز کمیږي او زیاتیږي. دیزی سره فونټ سایز دیزی سره دوه مقداره دغه فونټ څنګه کېږي کمیږي او زیاتیږي 6 4 2 په ترتیب سره. دلته دغه خط چې دی بولډ کېږي کنټرول بي باندې هم کېږي دا کنټرول بي چې ووهئ کېږي بیرته لري. کنټرول آی سره دا ایټالیک کېږي لږ شان دا ټکس کږیږي او انډرلاین سره دا څنګه کېږي ټکس لري لاندې خط راځي. کنټرول یو چې ووایي بیرته ترې خط لرې کېږي لاندې. سټرایک تھرو سره په دې خط باندې یو سټرایټ لاین راځي او دلته موږ سره چې دی یو سبسکرپټ دی بل سوپر سکرپټ دی. د ده دنده دا ده که چیرې تاسې یو لیکئ یو فارمول لیکئ چې H 2 O زه ورته وایم چې دا موږ ته څنګه کا ضریب ته راوړه نو دا به تاسې دلته کلیک وکړئ دا به موږ سره اصل کې ضریب ته راشي. او که زه ورته ولیکم چې 2 مربع مساوي کېږي د 4 سره نو دا دوه چې تاسې توان ته خېژوئ دا به سوپر سکرپټ ته راوړئ. نو په میتھمیټکس کې دا ډېر زیات استفاده له دې څخه څنګه کېږي او ډېر زیات یوز کېږي دا په میتھمیټکس کې. د دې تر څنګه بل چې دی هغه چینج کیس سینټنسز کې هر کله چې تاسې یو څه لیکئ نو ستاسې فنډ باید تل دا په کوم یو کې اوسي دا په سینټنسز کیس کې اوسي. دلته تاسې باید دا سینټنسز کیس څنګه کوئ همیشه استفاده کوئ. که چیرې زه ولیکم ما داسې فنډ ډېر فنډ مې ولیکلو او غواړم دا ټول سینټنس کیس کې دی ځکه لومړی توری موږ سره غټ دی کله چې ډاټ راغلی هغه نه وروسته هم توری غټېږي دا سینټنسز کیس دی. لوور کیس چې مطلب ټول دغه کوم ټکس چې دی دا واړه شي. بل چې دی اپر کیس چې ټول دغه توري چې دی ما سره غټ شي. بل چې دی کیپیټلایز ایچ ورډ هر یو لغات په ما سره څنګه کېږي دا موږ سره غټېږي. د دې تر څنګه بل چې دی ټاګل کیس دی چې په دې سره لومړی توری به وړوکی او دا نور به غټي خو موږ او تاسې باید سینټنسز کیس نه څنګه کړو استفاده وکړو. بل د دې تر څنګه دلته موږ سره دلته ټکس ته یو ډیزاین ورکول کېږي چې تاسې کولی شئ ټکس ته ډیزاین ورکئ. آوټلاین لپاره تاسې کولی شئ د ټکس ډیزاین څنګه کوئ وټاکئ. دا کوم وخت کېږي کله چې تاسې یو فنډ لږ غټ وټاکئ. دا به زه راواخلم د ده فنډ ما زیات که دلته اوس تاسې وګورئ ورته دلته دا فنډ تاسې انتخابولی شئ. دلته تاسې کولی شئ آوټلاین ورته د ټکس ته ورکړئ چې آوټلاین کلر باید څنګه اوسي او د آوټلاین اندازه باید څومره اوسي. دلته کولی شئ آوټلاین اندازه هم بیا تاسې څنګه کوئ وټاکئ. ورته وګورئ آوټلاین اندازه دې ځینه تاسې کولی شئ ورکړئ. زه ورته یم دا اندازه ورکړم. د دې تر څنګه تاسې کولی شئ شیډو سیوری ورکړئ. دلته وګورئ دا مختلف ډوله سیوری دلته څنګه کېږي ورکول کېږي. درنو زده کوونکو تاسې ته به ښکاري کنټرول ای سره سلیکټ کوم ورته وایم ریفلیکشن ورکړه منعکس کېږي چې ګورئ دا تاسې کولی شئ دا ځان ته ورکړئ. ګلو کې هم تاسې کولی شئ دا ګلو ورکړئ دې کې ګلو کېږي. او د دې تر څنګه نمبر سټایل دی که نمبر سټایل تاسې په کار نمبر او لګیچرس دي هغې کې تاسې کولی شئ او د دې تر څنګ سټایل سیټس دي دې کې تاسې کولی شئ او دا نه ورته څنګه کوئ انتخاب کوئ. دلته اصل کې ډېر موږ او تاسې دلته هایلایټ کوو که یو ټکس موږ ته ډېر زیات مهم وي موږ هغه څنګه کوو هایلایټ کوو. زه هغه چې مهم وي موږ هغه ټکس بوکس کې هر ځای کې موږ څنګه کولی شو هایلایټ کولی شو. که چیرې دا زه انتخاب کړم او بیا راشم دا داسې واخلم نو دغه ټکس ما دپاره ډېر زیات مهمه دی. زه راځم ورته یم دا ما ته هایلایټ کړم مهم ټکس دی دا ما ته مهم ورډس دی دا ما ته څنګه کړه هایلایټ کړم. د دې تر څنګه دلته دا د فونټ کلر دی دې ته فونټ کلر ته چې ورکوئ دې ځینه کولی شي ته فونټ ته یو کلر ورکوي. دلته وګورئ دلته مور کلرز دي دلته د کلرونو مجموعه تاسې کولی شئ ورته څنګه کوئ پیدا کړم. مور کلرز ته راشئ کاسټم ته راشئ چې څومره فیصدي د هر کلر تاسې غواړئ هماغه ورته اوکې انتخاب کوئ اوکې کوئ بیا به تاسې فیصدي څنګه شي راشي. او ګریډینټ ته مختلف ډوله کلرز دي دلته هم تاسې کولی شئ دا څنګه کوئ یوز کوئ او استعمال یې کوئ. نو درنو زده کوونکو دا زموږ د کلیپبورډ او فنټ د ګروپونو درس راتلونکي پاراګراف او سټایل او ایډیټینګ کې به موږ او تاسې لیکچر ولرو. باقي بله ورځ انزرټ وایو په ترتیب سره ورډ خلاصوو پسې پاور پوینټ شروع کوو ایکسل شروع کوو بیا پسې همداسې دغه مایک کلاس مخې ته وړو. نو کور مو ډېر ودان سلامت اوسئ. په آخره کې یوټیوب چینل در سره زموږ سبسکرایب کړئ د نورو ملګرو سره ویډیو شریکه کړئ
او د دې ترڅنګ په کلاس کې هم فعالیت ولرئ. الله مو مل شه، ښه وخت.